دا یو روز سوال کړی دی، وی زما اراده ده چې زه تجارت شروع کړم، آنلاین تجارت. دې باره کې مانه ډېر زیات تپوسونه شوي دي، خو درته زه ووایم چې زه به جواب د هغه صورت او د هغه طریقې ورکوم چې څوک یې راته ذکر کړي چې داسې طریقه ده. نو دا اول نه ته دا ووایم چې د دې سوال د جواب به دا مطلب نه چې په انټرنیټ باندې چې څومره تجارت کېږي هغه به ټول دي شي، ځکه چې د هرې کمپنۍ او د هرې ادارې خپله طریقه ده. زه د ټولو جواب نه کوم، د رور دا سوال چې کوم دی دې جواب به کوم. دې وایي چې زما تجارت ته اراده ده او یو طریقه نن سبا خلک استعمالوي، ماته پته نه شي چې دا به جایز یو که نهیي. او دا کېږي د امازون په لار باندې چې دا یو غټه کمپنی ده او دې ته ویله کېږي امازون اف بی ای. خلاصه دی دا ذکر کوي چې د دې کمپنۍ د امازون چې ده د دې ډېرې مستودی دي او شتورونه دي په قسمه قسم ملکونو کې، د دې دا وایي. او دا کمپنۍ د خپل سامان خرڅوي په انټرنیټ باندې، او هغې طریقه داسې چې تاجران راشي او دا سامان والي، چې کله دا سامان والي د هغې ریټ دوی ته خوري چې دا په دومره دومره باندې دی، نو دې ته را سامان والي. اوس د سامان د خرڅولو دوه طریقې دي. یوه که د دې سړي خپل ستوري او خپله مستودۍ، نو دا کمپنۍ والا ده ته را سامان رالیږي چې دا ستا سامان دی ته اغستوي. دویمه طریقه دا ده چې د دې امازون کمپنۍ سره خپلې مستودۍ دي، خپل شتورونه دي ورسره، نو دا سامان هغه شتور ته لاړ شي، بیا د هغه ځینه به خرڅېږي. دا ورور وایي چې زه دا دویمه طریقه استعمالول غواړم. دویمه طریقه کې څه دي؟ د امازون شتور ته لاړ شي، شخصي د ده نه دی. ښه، د امازون شتور ته دا سامان لاړ، اوس به څه کېږي؟ د دې په باره کې به اعلان کېږي په انټرنیټ کې، همدغه صفحه کې چې داسې داسې سامان شته. راغی ګیراک د سامان یې واخیستو، همدغه امازون کمپنۍ والا به دا سامان ده ته لیږي. که د دې دا سامان خوښ نه شو، نو په څلورو هفتو کې دې دا سامان واپس رالیږلی شي، او دا شرط په موږ باندې د کمپنۍ یخو دی امازون چې دا به پکې یي، څلورو هفتو کې دا سامان دې واپس رالیږلی شي. کله چې واپس راولیږي، نو دا سامان واپس اکزی ته لاړ شي، کوم ځای کې چې مخکې پروت و. او د دې په مقابل کې امازون کمپنۍ والا زموږ نه پیسې دي، لکه د څه په مقابل کې چې دا سامان د هغوی په شتور کې پروت دی، یوه دویم همدې ګیراک ته رسوي، دوه دغه شان دا سامان بندول تیارول درې، نو د دې په مقابل کې هغوی زموږ نه پرسنټیج کټ کوي، یوه د وونه والا شل فیصده پورې هغوی زموږ نه کټ کوي، چې دا زموږ پیسې زموږ یعنی هغه محنت او کوشش دی. سوال دا دی چې دا کار به جایز وي او که نه. او زه بیا وایم چې جواب به هم د دې کس د دې خبرې کې، د هغې به دا مطلب نه وي چې سړی زما دا فتوا او دا جواب راولي او له پاسې به ولیکي چې په انټرنیټ کې چې څومره کارونه کېږي یا حرام او یا جایز. نه، د هر صورت د هرې طریقې خپل جواب دی او د هغې خپل وضاحت دی. که چېرته دغه طریقې کومه چې دې رور ویلې ده او په دې باندې کار کېږي، نو دا جایز دي، هېڅ حرج نشته. خو پای کې شرطونه دي. یو اولنی شرط دا دی چې دا سامان ته اله خرڅولی شي په بل چا باندې، آنلاین یې خرڅو که په هره طریقه خرڅې، چې څو پورې دا ته اغستی نه او ستا ملکیت ته راوړېدلی نه وي. ځکه چې حدیث کې دا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، د حکیم ابن حزام رضی الله عنه روایت ته امام احمد راوړی، امام نسائی راوړی، اذا اشتریت مبیعا فلا تبعه حتى تقبضه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وی چې کله ته سامان والي، نو د هغه وخت پورې نشي خرڅولی چې څو پورې تا قبض کړی نه وي. قبض څه ته وایي؟ ملکیت ته نه راوړېدلی. او ملکیت ته څنګه راوړي؟ لکه بعض شي نه دي سړي چې ته کور ته راوړي، بعض شي نه دي سړي چې کاغذونو کې نوم بدل شي، ستا حساب ته اکاونټ ته راوړي،
گاڑی دے چابی تا واغستا دی تو ملکیت تر اوڑی دا ناولنی شرک پا کداری چی سو پوری دا سامان ستا ملکیت تنی را گلے تی ببل چابانی نیشی خرسا ہوگی دا حرام دی کچھ دی سکھرسی او سکھ امام دار قطنی او امام ابو داودی روایت روڑی زید بن ثابت رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی آغا زینو کی سامانون مخرسوی کمزی کی چی والی چی سو پوری تاجران اخپل زینو تنی وڑی یعنی ملکیت تنی وڑی دل نیو خدا خبرشو دویم خبر پا کی دادا چی دا کمشی چی خرسی گیا و اغستلے کی گی دا با جائزی مباح بی حرام بنی یہ جی بدی کی حرام خرسی گی ار سب کی خرسی گی نا حرام بکی نیشتی حرام بکی مشتی نو حرام بنی دا با حلالی دا با جائزی دا دویم شرط شو کچرت دیبانی دا برابری نبی دا کار جائز دے او اس خبر ندا کدہ دخ پل شطور تے تراؤڑی او کدہ امازون شطور تے لیگی اگی کس حرج نیش دا جاریو شطور تے لیگی بلا خبر دے رور کڑی دے چی دا کمپنی والا زمانہ دا دی پا مقابل کی پیسی علی چی منگستا دا سامان حفاظت کو منگے گراد تیری گو منگے پا اخپل ویب سائٹ بانی خلکو تا خائیو اخپل پروگرام کی خائیو نو دی کس حرج نیشتی زگی چی اگر دا اخپل اگر کم مند چی ہوئی کم کوشش چی کئی دا اگر دا پار اگر کم پرسنٹیج علی او کتا تا خی چی مالا با 15 روپی راکے یا لس راکے اس خبر را بلا خبر دی رور دا کڑی دا چی اگر که دا مسئلی چی دا سامان پا سلو ربطو کرا و پس کولیش نو دیتا فقهاوی خیار و شرط یعنی شرط تا که خودشی چی اختیار با دوم را وقت پوری اگر که دا اوگد شدی کس حرج نشدی اگر سامان علی او اختیار دا واپس کولو که خوخی نشو اگر مثال که ابتی یا دوی یا دری یا سلور دی کس حرج نشدی دیتا فقها او علماء خیار و شرط وی اگر که دوگت شی دیکی سحرج نیشتی نو دا طریقه دا کما چی دی رور زکر کردی دا سدا سیده چی رسو شرطون بکی خدا گوره صرف جواب دا دی مسئله دی چکا چی نوریم دیری قصه پا انترنیٹ کی راوتی دی اکا سکمات پورا صورت واضح ہے کی علا منگ جواب کولیشو او اکثر دارون رازی مانا تا پوسو نکی دی آنلائن تجارت دوباره که وزی طول دا داویم چی سو پوری تا تر دی تجارت پل یو اگا صورت او طریقه نی معلومه نو مانا تا پوس مکو وزی چیز دا تا پو نیمگلی صورت مانا تالا زی جواب نیشم در کهو دی پورا تفصیل اول معلوم که بی تا پوسو که حالا تا تا بی جواب ملاوی خدای و بل رو سوال کرده دم دا امازون و بارگی کرده نور دا ملی دلی نیجی دا سدی او سنه دی خدا قصه که سنن سبا عام شوی دا دا یه رو سوال کرده چی او کس تی دا غصر پا دی امازون کمپانی که اکاونت تی او پا اگه اکاونت که 1500 دالر پراتی تی زی دا اکاونت دا اگه نا علم پا 1000 دالر باندی نو دا با جایزی او کنه الجواب دی بازو دی چی کلوه چی علمو که یا وہ تا دا علماء قدر معلوم کی وی موس کو منگل مرازی لنڈی سورتو نے دی قل ہو سورتنا سورت فرد دا کو منگل مرازی نو پا ماں کے اوپا دا پلانی شیخ کی سب پرکتا علم کو منگم کرے ایدی غریبانو دا مطبی چی دا علم بزدقی تا ہوئی چی ما مونزی ازدک کرے دا وغا مونزی مسنگی ازدے ہم تا اس دا معلوم علم پا سی مانو سر کولا پا دیک یعنی اگا کہ یو علم پکی دا مرگ پورا دا سل کالا عمر دا مرگ پورا دا ملا پکی ٹیٹشی گا نا نو دا دی دریاب نبا دبیام یو قطرت بچرت ازدکڑی یو قطرت دوا گورا موسیٰ علیہ السلام علم و سرو کنو و سمرہ علم و سرو خضر علیہ السلام علم و سرو کنو کل چی خضر او موسیٰ علیہ السلام پا کشتی کی کیناستو نیو مارغر آگئے مکوخ پا دریاب کیوالا او بیرو چی تک نو خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام توی وی موسیٰ زماؤستا دا علم مثال دا اللہ دا علم پا مخیا قدیسی دے لکہ دا دریاب دا اللہ علم دے
د مرغۍ چې به مکوخه کې سره واغستو دا زما استا علم دی. دا د پیغمبر دی، دا یو دا بل نیکمله سړی دی. یو عالم که سل یو نیم سل کاله لګیږي، بیا هم دی یو قطره دوه چرته ازده کي، او دی یار په لنډو صورتونو دومره خوشحاله دی و علم خو من کړی، او بیا چې لا د اردو یو دوه درې کتاب ورسره ترجمه پراته، یا بیا بیا رایټنګ کي، بیا خو دغه کتابونه ګوري په فیسبوک دله بیان هم کوي، عنوان به ورکړی پلانې شیخ او نن دا مسله، ځان ته شیخ هم لیکي. کتاب کی چی سی اک کوئی کاغا غلطی او کاغا سی، بلکہ اس بکی نام نہاد مولیانم دا اردو دا کتابون لبیانون شروع کردی تھی. او عجیب دائی دا چی عالم کتابون گوری دا کمی جبی دا اردو دا پختو او دا پارسی، اصل دا دا چی عالم با دا کمی جبی کتابون گوری با دا عربی گوری، اردو تا پختو تا دا زورت سدے آنکہ پراتے ہیں وہ سر مکتبہ کی سیدہ پراتے ہیں کچرتے ہیں وہ مسئلہ گوری چیر دے عالم با دے مسئلہ کی سویلی بیا خو سیدہ ہو دے متعلقی دے پر ازان لے دے اردو کتابون را جمع کون زیرے وہ کس خوالہ ورلم یہ زمان را بیان واری ہو بے برانا خاپمش زیرے آگے خوالہ ورلم نو جماعت کی امامو مالتا ملک بے ما تخپل مکتبو خو زمان دا مکتبہ دا سیدہ سو الماری بھائی کتابوں نے پڑھا تھا نو ٹول دے اردو کتابوں نو موتے میں مکتبی دے خون نیش تھی وی سنگا میں دا مکتبہ خودی سرکاری دے کہ دا عام سڑی مکتبہ چی وی بولی میں دا علم پا مکتبہ کے ہو عربی جبی کتابوں نے پڑھا تھی دا قرآن دا عربی جبی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا عربی کی خبری کری دی بیا گٹ علماء دا امت پا عربی کی خبری تا دا اردو یو سو کتابون یا خودی دی دا گو تشاعت روانی ما کتابون ای روان ما تو یار دا خبر روی سیو کر دا گی که من کمزوری نو ما کمزورتی ختم کر اردو کتاب تم وی اردو کتاب عامی موی نو فرق سشو ستا عربی کتاب وای او بیا چی بکی دا باز پکی را گیر چی بخبرو که عبارت نیشی ویلی حدیث نیشی ویلی چی زیر زبر دیتی لری کو کنم زیر زبر بیا قصه گ شیخ عبدالسلام رحمه اللہ وی زمان دی بیلتی سر مناظره و ویزی چی ورال منو دی کتابونو دی چی مو کتو نخی پکی اخو دی قرآن کیم وی نخی اخو دی قرآن کی یعنی اس رو مناظری کی خودت قرآن ایتونا ندی یاد نو تا یاد دی چرا مسئلہ کم جی که وی ما شاگردان توی چی دی قرآن نولا دا نخی لری که پتی وی نخی تی لری که او چی مناظره شروع شو وی مولانا سے بھملی ہوئی جی لکھ اگر تو نے چی شو اگر سی نے چی شو گرد وار شو وی ما خلق توی چی داغ مناظر دے دے اگر ایت نیچی رو اس دے پا قرآن کی رکم نیچی دے ما تو مسئلہ ثابت ہے نخی وی ما توی چی نخی تیمان لرکلی دے و صرف تمی خوئی لے خلقو تا چی تد اللہ دے کتاب نا دا نور کتابو نا خو پرید دا چی کم دو مدیر دی روڑی تد اللہ دے کتاب نا ما تا اگر ایت نیچی رو اس دے چاہی کی دا مسئلہ دا نو مشکل دا دے چھے نن سبای اسڑے دو دری کتاب دا عربی یا دا اردو یا دا پختو زن سر کی دا گنے بیسے جوڑ جی دین گھٹے مسئلی وہ دی مسئلی تو گورا جا بلے مسئلے دی سے نہیں چھے یعنی نیوی نیوی خبری رازی نیوی نیوی حالات نیوی نیوی مسئلی امازون دا پیغمبر باوخ کیوں یا ڈالر ریال باوخ کیوں اس دا مسئلہ بتر آلی قرآن و دا حدیث پرانا کی بے گوری چی دا کار با جائیزی و کدا بنا جائیز نراش اوز دے مسئلی را یو سڑی سر امازون کمپنی کی اکاؤنٹ تے او پایی کی دی پینزل لسو ڈالر را بل کسی تیلی بسو ڈالر را وزر ڈالر را دا با جائیزی او کنا الجواب دی اکاؤنٹ کی دن پیسی پرتی دی پاسل کی دے سائلی ہاں تے چھے زمانے اکاؤنٹ علی پیسی بکی پرتی تا اصل کسی شئے علی دا پیسی علی کرے کنے دا اتش اکاؤنٹ علی پیسی علی کرے اکاؤنٹ خود تا بلوں جوڑو علی تیرے سر پارے زمان علی دکھے چھے پیسی بکی جمع شیوی دی دا سمری چھے پیسی جمع کی ماتا خیری بدی ترقی ورکی بدی سو پوینٹونے منٹونے عرصے چھے دا اکاؤنٹ خود تا دکھنے کنے اصل مسئلہ دی سدا
پیسی بکی پرتی راشا اس دینا پیسی چی با پیسو بانی خرسے او جنسی یوی نو پا دی کی تکمیز یا تینیشی کولی زکی جنبی سود دی ترب الفضل ویلے کی گی او دلتا خرسی کی ڈالر پا سب باندی پا ڈالر باندی پینزل سو ڈالر پا کی دی در کوم با زر ڈالر نو پینزل سو خرشو پا زر باندی دا سود دی دا سدی سود دی الا کچرت دا پیسی دا یو عمل جدائی دا بل جدائی لکا پینزل سو ڈالر استا پا اکاونٹ کی دی مال راکا پا پینزل سو ریالا دا جائز دی خودی کی شرط تے شرط پا کی دا دے چی دا با لاس پلاسی کمی زیادے سا خبر نہ دے کمی زیادے اولی جائز دے جنس بدل شو دلتا ریال دے والتا سدے دلتا ڈالر دے او دا خو صحیح شو دا روپی یو شاندر ڈالر زان لشے دے ریال زان لشے دے اس دا دید لاسا پا کی کمی زیادے جائز شو او دویم شرط بیام پاتی دے اگر سدے لاس پلاس تکی داریٹ اس پتن لگی داریٹ پیو زینو ادری اگا اولانی کی دو شرطو نو ڈالر پا ڈالر بانی دو شرطو نو دی اولانی سے دی نا شرط بسی دیکی کمی زیادتے جائیز والتا شرط سے دی لاس پلاس بی خوش و بل برابر بی کمی زیادتے بانی دو شرطو نو دی دلتا کمی زیادتے جائیز شو خود دویم شرطے لاس پلاس حدیث کی رضی امام مسلم روڑے عباد بن سامت رضی روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرزر پا سروزر سپین زر پا سپینو زر او بے بسی نور دا غنم ور بش او دا ذکر کری دا چی خرسے نو مثلن بی مثل یو شان بی یدن بی ید لاس پا لاس پی دو شرطو نی فا اذا اختلفت هذه الاصناف او چی کلمنز کی اختلاف راگے فبيعوا كيف شئتم بيجي سن خرسوي لك كما زياتيك ولا شيء اذا كان يدا بيد تكل لاس بلاس لاس بلاس شرط بكي باتيشو نو دا سرزر او سپينزر دا پیسو کار کئی سرزر او سپينزر دا سکار کئی دا پیسو او پیسی کار کئی دا سروزر او دا سپينو زر نو ایکی چی کم شرط تا قدل تا دی نو ڈالر پا ڈالر باندی چی کل یو شانی او پا یو مجلس کی او لاس بلاسی بجائیز دی ڈالر پا ڈالر بانی کمیز یاتے بگی کی بیا حرام دی سود دی ڈالر پر روپیہ ڈالر پر ریال جائز دی کہ تب بگی کمیز یاتے کی خوش شرط سے دے لاس پلاس بھئی خواہ اس لاس پلاس پر دے انٹرنیٹ پر دور کی سن گئی نو لاس پلاس پر دوئی دو طریقوں باندی یو تو میرے کی گی حقیقی یو شیق قبض کول او اگر دیسی لیچی موتا با مجلس کی ناشوی تو مالا زر ریال را کی او زی تالا والا راکا پا یو مجلس کی لاس پلاس دیتا حقیقی قبض ہوئی یعنی پا حقیقت کی مال قبض کو جو ہم تیوے لکی گی نن سبا دی انٹرنیٹ دا کمی قیسی چی روانی دی یعنی تید آگا اکاونٹ پا آگا ٹیم وارے پا دکا مجلس کی کم کی چی خبر روانا لیکن زمان اس نا خبر روانا چیزی تالا زر ڈالر در کوما تمالا اکاونٹ راکا پینزو سو رہا او دکا مجلس کی دے اکاؤنٹ تے پیسی وارے وغستا گی تا پیسی روارے دے تا قبض حکومی ویلے کی حکومی یعنی حکوم دیسی لے چی دا قبض شو نو کدابا کی نو بیا دا کارس دے بیا جائز دے واللہ آلہ دا یہ رور سوال کڑے ویزا اسٹریلیا کی اسے گا ما او کلنا کل دوی دا دوی دا اخترون چی بدی کے ڈسکاؤنٹی لگئی دا کفارو چی کم اختارو نہیں پائی کہ دوی ڈسکاؤنٹی لگئی پا کپڑو باندی پا نور سامانو نو باندی منگ پا دکا ڈسکاؤنٹ کی سامان اگستی شو کرنے الجواب بولی نیشی اگستی کس حرج نیشتی خبر دی پوری ترلی شیو دا جیرہ تچی سا شی علی دا حلال دے و کا حرام دے برستا دا عقیدہ خونہ دے چی زمان دا دا اختارو نو عقیدہ دا کم جیر دوی دا نا اگو ڈسکاؤنٹ او دی ڈسکاؤنٹ لگو لے تتلے پا دی نیت خونی تلے چی تبزی پر اختر خوش آرے او اگر شے چی کم تعالی اگر سدے اگر جائز دے و حلال دے نو بیا بکیس حرج نیشتی اخرینے سوال بدا والو دے یو خور سوال کردے دے وی زمان سر سر پراتی دی اوز داگین زکاة ورکوم سوال دا دے چی کل پا دی وانی کال ووڑی اوز بیدین زکاة و باسم
نو زکات با د سرو کم ریټ بلګوما پاګه ټیم کی چې د سرو زرو کم ریټ دی اغه کنه دکان ته چې وې سمونو دکان باندې چې زخر سوم اكو مال اغه ریټ نه راکې کم چره دی د سرو زرو دی پاګه ورځ اب لازم ستی کمای اغه ریټ کنه کم چې بازار کې دی اغه په کم ریټ بزید حساب کو الجواب اول خود دی خور د کوشش او د مهنت او د جوش او د دین د قدر د استایل وړ دی چې دومره د دې سره قدر شته چې ډیرو سړو ته د احساس نشتی ځواب لري مال کې به تی زکات وستل کیږي او کنه او سمره به او سمره بني جو مده مسله زنانه چې کم سره استعمالی دی کې زکات شته او کنه د ځان له مسله ده او بعض محققین علما وشتي او بعض وی نشته هغه به چې ځان له بیان خو په دغه قول سره چې شتي به کې د خور وی زی ورکوما نو نصاب د سرو زرو هغه 15 اتیا ګرامه دی 15 اتیا ګرام او پیسې سوری پیسې مونږ ته نه شو ویل ځکه چې د ګرام او د سرو زرو ریټ خو کته به راکي یا به ته مارکیټ کې تپوسو کې چې ګرام په څو دی الغرض که سره یي نو سره خو واضح دی چې 15 اتیا ګرام یي دا نصاب دی او سوال دا دی چې د دې نه خو به قیمت وباسو قیمت د زکات به تې وباسو کله چې یو کال تیر شو او هغه هم د لسمې څلورمه حصه یعنی په سلو کې څو روپۍ زکات خو به ورکړی تاسو دوه نیمې بس الله دې بس عوام وي کنه الله دې به موږ باندې وچ په وچ رحم وکړي الله دې به موږ باندې وچ په وچ رحم وکړي او کېدی چې لبس به کېدا سوال وکړي چې الله زه اودی ما او خوب کې ماته دین وښویې شي او د علم راته وښویې شي بغیر د محنت نه او بغیر د کوشش نو په سلو کې څو دي دوه نیمې خو دا سوال ډیر اهم دی او ډیر مزیدار دی چې سیدم په دغه ریټ به ورکو په کم ریټ چې دغه ورځو کې دی خو ریټ یو د نوي سرو دی یو ریټ د هغه سرو دی چې ته ورشو په دکانداري خرڅو ته استعمال کړي نو دا چې په کم باندې زکات ورکوم کم به حسابو هغه ریټ به حسابې کم چې ته په کمی چې ته خرڅې او کم ریټ دی زړو سرو دی په دغه ورځ په مارکیټ کې د نو نه اې دا واضح ده چې ځاړه شي لږ استعمال شي نو د هغې ریټ د نورو نه لږ معمولي څه شي هغه کم شي نو دا ریټ به لګي بله هغه ریټ به نه لګي په کم ریټ چې ته اخېستې اوس دا څه د قسمت خبره ده کیدی شي چې د هغې نه ګران شي او کیدی شي د هغې نه څه شي ارزان شي تا سره زر اخېستې او په لس زره ریاله نن د هغې ریټ دی 15 زره نو زکات به د څونه ویستې کیږي 500 زره نه تا اخېستي به 15 زره نن د هغې ریټ دی 10 زره زکات به د څونه ویستې کیږي 10 زره نه ته به دانې چې هغه وخت کې چې ما اخېستې پوخه خو دې اخېستې خو اوس ریټ بدل شوی نو بیا دویمه مسله پکې دا ده ریټ به د نه وي که د زړو د زړو ولې د زړو ځکه چې د دن هم په دې ریټ اخېستې کیږي پوه شوې به کنه په دې به اکتفا وکړو سوالونه نور هم پاتې شو دا به روان نشي ته پرېږدو رب العالمين دي من فوقي داك بدين بندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبابا